السلام علیکم منور څنګه ته بیتونه مخې ټیک ټاک خو دي ډیر مرګرو دا پرمیش کړي چې دا غزل په لیاس تاسو باندې وایا دا سده هجر تور شپه دا سنه چې دیولې شو دا غزل تاسو وړاندې کوم امید لرم د الیاس استاد د خلینو به ورو چې زمونږ خو خرج به فنکار دي ټول پښتنې ډېر په مینا باندې ورو ډیر مرګرو دا پرمیش کړي چې الیاس استاد بیا راواله بیا راواله یو دوه ویډیوګانې اورد ما شریک کړي دي او بیا بیا پرمیش کړي نو الیاس استاد نه یو خستر وبې او چې روان ترس کې به وایي او چې کوم دې دو بیا په صدا غزل لري نو دا ټول مرګو په ټول نو ته راځي بیا سپې دا مینا ول دی غالي دې ته سمې سره مور کا دوه سلام السلام علیکم زما په ګو مینوالو زما طرف تاسو ته دا یو ډالې پیش کوم امید دې چې تاسو به پکښ
پلنے کا